Number 1. Toilet paper. Toilet paper. تشناب کاغذ. Broom. Broom. جارو. Towel. Towel. لاسپاک. Bookcase. Bookcase. د کتابونو الماری. Trash bin. Trash bin. کسبدانی. د خزلو آله. Mattress. Mattress. توشک. Switch. Switch. Button. Socket. Socket. Socket ته وایي پښتو کې موږ ساکټ ورته وایو. ساکټ چې چارجر یا څه بل څه پکې ورکول کېږي تاسو ته په سکرین ښکاري دې ته ساکټ وایي. Remote control. Remote control. remote ته وایي plug. plug. plug ته وایي تاسو ته ښکاري دې ته plug وایي پښتو کې موږ plug ورته وایو. iron. iron. اوته. lock. lock. کلپ. key. key. کیلی یا کنجی. table. table. میز. door. door. دروازه. window. window. کلکۍ یا اورسۍ ځینې خلک ورته وایي. curtains. curtains. پردې. air conditioner. air conditioner. condition. blanket. blanket. کمبله. clock. clock. ساعت. دیوالی ساعت. chair. chair. چوکۍ. sofa. sofa. couch چې موږ ورته وایو لویه چوکۍ couch خو عمومي ډول couch ورته وایي دلته پښتو ژبه کې arm chair. arm chair. چوکۍ دام چوکۍ ته ویل کېږي خو دا سپنجي چوکۍ ته وایي. lamp. lamp. څراغ. bed. bed. cat. pillow. pillow. بالښت. ceiling fan. ceiling fan. د چت پکه. carpet. carpet. کالینه. ټیوي. ټیوي. ټیوي ته وایي او بله کلمه چې ورته استعمالیږي هغه ټیلیویژن. ټیلیویژن. ټیوي یا تلویزیون چې موږ ورته وایو پښتو ژبه کې. سوټکیس. سوټکیس. باکس. یو ځانګړي باکس ته چې په لاس کې وړل کېږي هغې ته سوټکیس وایي. سوټکیس. کینډل. کینډل. شمع. بکیټ. بکیټ. سطل. د اوبو سطل چې اوبو پکې اچول کېږي هغې ته وایي بکیټ. soap.
soap صابون ته وایي دا SOAP ده که چیرته موږ د A په ځای یو ولګو سوپ سي بیا یخني ته ویل کیږي خو دا A ده سوپ معنا صابونه فریج یخچاله یا سلاجه چې میوه او سبزیجات سامان پکې ایښودل کیږي ساتل کیږي ته فریج وایي فریج او بل لغات هم ورته استعمالیږي هغه د ریفریجریټر یخچال یا سلاجه بلندر جوسر میرر آینه یا هنداره فین پکه واچ ساته لاسي ساته واچ ویل کیږي او دیوالي ساته چې دیوال باندې راځرول کیږي هغه ته وایي کلاک مخکې مې درته ویلې کلاک دیوالي ساته وایي واچ چې دا لاسي ساته وایي واچ که چیرته ورب شي بیا کتلو ته ویل کیږي او که ناون شي اسم شي نو بیا ساته ویل کیږي واچ ساته د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم هر چیرې چې یاست الله مو مل شه Thank you so much for watching.